बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टडी स्किल यूट्यूब चैनल के ताउस तब खैराले वेम उम्मीद दरम ताजुबा रो जुड़ और खुशहाल हैं। तीन वीडियो की द कैरियर प्लानिंग पर बारे की और बिया द कैरियर प्लानिंग पर मसाइलों और द हवे पर हल पेशकोलू की मुंगताउ सरा खबरें तरी शेयर करी हुई नन मुंगपदी वीडियो की द कैरियर प्लानिंग द पारा कम मकासद महता इफूदीशी और कम मकासद की कम कम खसूसियात दा से पकार दी और आया दा मकासद पस तरीके सारा आसान तरीका बांधे तरलासा की दीशी नो कचरी यो स्टूडेंट द फुल स्टडी पर हवाले सरा या से कम दे द स्टडी लाइफ ना बाद प्रैक्टिकल लाइफ के आगाज मकासद द फुल ग्रंथ बारजान त इकदी नो पहागा मकासदों की और दहागे मकासदों पर डिटरमिन कोलू की सदा से खसूसियात पकार दी सदा से अहम खबर पकार दी चागा सड़े मद्देनजर उसाती तो कम मकासद जानता माह तसो इकदी दहागे हासिल अवल व हसान हमशी और कामयाबी होता हम हासिल शी नदी वजना दा मकासद चिकम दे देता स्मार्ट गोल्स वीलिशी यानी स्मार्ट गोल्स मतलब दा कि दा प तरीका डिटरमिन शी दा प तरीका चिकम दे हासिल हम शी और प तरीका पदे बांधे कामयाबी सड़ी ता हम हासिल शी कम हागा खसूसियात थी कि आगा खसूसियात पर बुनियाद बांधे मकासद मख के ना डिटरमिन शी अब आगे स्मार्ट गोल्स वीलिशी द स्मार्ट गोल्स खसूसियात से बदी तरीका बांधी दी कि मकसद के लिए स्पेसिफिकेशन हुई कि कम मकसद स्टूडेंट या यो स्टडी जानता माही त इकदी आगा दी यो खास किस्म मकसद हुई यो स्पेसिफिक थी हुई और आगा दी द तरजीहातों को बुनियाद बांधे आगे ता फल टाइमिंग वर कई और नूर द ज्वंद आली जरी चीज़ आगा दी जारी साथी वो कचरी द पर तरजीहातों की दह की मकसद द पारा फल टाइमिंग वी फल स्ट्रगल वी नो दा दी मकसद पर खसूसियातों की ये उड़मने खासियत दादे दादे स्पेसिफिक वी द्विम नंबर खासियत द मकासद द तयन को द पारा और द आसान तरीका बांधे द हुसूल द पारा और द कामयाबी द पारा आगा दादे द्विम खसूसियत चे दादे मयरेबल वी मयरेबल ना मतलब दादे कि पयो खास अंदाजा की दिदा कामयाबी दा मकसद दे इंसान ता हासिल शी कार दिशी वता महसूस दिशी वता लगा संग स्टूडेंट चिकला दा यो ग्रेड डबल ग्रेड ता प्रोमोट कीगी और पास कीगी नो आगता पर टोटल नंबर की द यो खास किस्मा यो खास मिकदार नंबर या वाकली आगता दागा नंबर को बुनियाद बांधे फल काबिलियत अंदाजा लेगी दख का शांति के यो सड़ी जानता द फल ज्वन द फकोल द पारा या द कारोबार या द प्रैक्टिकल लाइफ द पारा कम यो मकसद द बेहतरे द पारा जानता इखिदे और अगर मकसद आगता अगर टारगेट पर कम अंदाज बांधे सोना हद पूरे दा हासिल शो दा अचीव को दा मकसद दी मकसद खसूसियत दा द्विम नंबर मयरेबल छे दे ना दा मतलब दे कि दादी मयर की दादे अंदाजा बांधे दादे पर शिकल की दादे दहनसी पर शिकल की दादे पर यो खास विजिबल फिगर्स की इंसान ता कारी द्विम नंबर खसूसियत चे कम दे द मकासदो आगा दादे चे अचीवेबल यानी काबिल हुसूल चे दा से मकसद स्टूडेंट या यो कस जानते की दी कि आगा दागा द पारा हासिल अवल आसान भी कला कला इंसान पसरे के बाद वक्त दा से तमन्ना और दा से ख्यालात रजी कि आगा हुसूल द पारा और अदर ला सके दो द पारा दागा सरा चे कम एनवायरनमेंट थी और कम हालात थी दागा से सिचुएशन ने या दागा से एबिलिटीज दी आगा द आगे सरा सपोर्ट न वर गई द दी वजना द मकासद व खसूसियात की द अचीवेबल चे कम खसूसियत थी चे काबिल हुसूल चे दा से मकसद दे मख तकी हो दिशी चे आगा पा हासिल अवल की
حالات انوایرمنٹ او فیملی بیکګراوند او د انسان خپل قابلیت هغه سره سپورټ کوي. څلورم نمبر خاصیت د مقاصدو په خصوصیاتو کې دا دی چې دا دی ریالستیک وي. ریالستیک نه مراد دا دی چې داسې مقصد سړی ځان ته مخې ته کیږي دي چې هغه د ریل لایف سره میچ کوي او په حقیقت کې هغه ته او د هغه صلاحیتونه او د هغه انوایرمنٹ دا اجازت هم ورکوي، سپورټ هم ورکوي او په اکچوال لایف کې هغه ته هغه کار چې کوم دی نو حاصل شي، کامیابي هغه ته حاصل شي او د هغې په بنیاد هغه مخکې ترقي وکړي او مخکې ژوند جاري وساتي. پنځم نمبر خاصیت د مقاصدو په خصوصیاتو کې چې کوم دی هغه دا دی چې ټایم باوند خصوصیت په مقاصدو کې پکار دی. ټایم باوند نه مراد دا دی چې یو وخت به د مقصد دپاره ډیټرمن کیږي. که چېرې سړی د یو کال لپاره یو مقصد مخې ته کیږي دي او په هغې باندې 2 کاله یا 3 کاله ولګي نو دا مقصد د په سمارټ ګولز کې نه شمار کیږي. او یا دا کشان دی موږ د سټوډنټس لپاره وګورو چې یاره د یو ګریډ لپاره عموما یو کال وي یا بعضې پروګرامز د 2 کالو لکه FSC یا دا کشان دی 4 ساله پروګرام BC یا ماسټر او PhD دا ټول داسې مقاصد دي او دغه شان دی د دې یو خاص ټایم لیمټ دی چې د ټایم لیمټ پکې وي او کم مقصد کې د ټایم لیمټ نه وي. د دوانو مثال دغه شان دی چې یو مقصد د یو کال لپاره ډیټرمنټ شو، هغې د یو کال نه زیات وخت لګي نو دغه مقاصد چې دی دغه سمارټ ګول کې نه شمار کیږي او دغه سمارټ ګول بیا اچیو کیږي هم نه. د دې وجې نه یو 3 خبرې دې سره نورې هم ضروري دي چې سمارټ ګولز یعنی مقاصد سمارټ ګولز اعلی تصور کیږي او هغې ته سمارټ ګول د دې وجې نه ویلې کیږي چې دا د سپیسیفیک وي، دا د چې کوم دی میریبل وي، دا د اچیویبل وي، دا د ریالسټیک اپروچ دی وي په دې کې او په دې کې د ټایم فیکټر انوالو وي یعنی ټایم باوند دی وي. دې سره سره دا مقاصد چې یو سټوډنټ او یو انسان د خپل ژوند لپاره ځان ته ډیټرمن کوي مخې ته ایږدي نو دا د په لیکلو کې راولي، دا د ولیکي او باقاعده د سټډي روم یا د پرسنل ډایري یا د چې څونه خپل حالات ځان سره ډیلی روټین دی په روټین کې په ډیلی لایف کې ساتي نو دې دغه مقاصد چې کوم دی ریټن بار بار ګوري. دویم نمبر دغه مقاصد ابجیکټیوز دا سمارټ ګولز چې ورته ویلی شي دا د ډیټرمن کړي دي نو دا د دې شیر کی، دا د دې د خپل پیرنټ سره، دا د خپل برادر او سسټر سره، دا د دې د خپل فیملی سره شیر کی او د شیر کېدو په بنیاد باندې دې مقاصد په حصولو کې دې سټوډنټ ته او دې انسان ته ګټه فایده رسي. دریم نمبر کم مقصد چې یا مقاصد یو یا ډیر مقاصد چا ځان ته مخې ته ایښي دي د دغې خصوصیاتو سره سره د دغې مقاصدو په حصولو کې د اخره کې جایزه واخیستې شي. ایوالویټ ګولز یعنی دغه مقاصدو حصولو نه بعد دی د یو سټوډنټ یو انسان خپله جایزه وایي چې آیا ما ځان ته دا کوم مقاصد مخې ته ایښي وو، یا مې یو ایښي وو یا مې 2 ایښي وو یا مې 3 ایښي وو او په هغې کې د سمارټ ګولز خصوصیات ما مد نظر ساتلي وو. دا ما چې کوم دی نو په ریټن فارم کې هم راوستي، دا چې کوم دی نو ما خپل شیر کړي هم د خپل فیملی سره د خپل مور پلار سره. بیا چې دا کله مکمل شو نو د مکمل کېدو نه بعد یو جایزه اخیستل ایوالویټ د ګولز چې دا څونه حده پورې ما ته دا مقاصد حاصل شو، زه څونه پورې کامیاب شوم او څونه پورې ما سټرګل وکړو. دا ایوالویشن چې کوم دی د دې په بنیاد باندې د مزید مقاصدو تعین په ژوند کې او د مخکې د ترقۍ دپاره د خپلو موجوده مقاصدو په حصول کې په اینډ کې جایزه اخیستل دا یو نیکسټ بنیاد فراهم کوي د مقاصدو په ډیټرمن کولو کې. زه امید لرم چې د دې ګولز په باره کې تاسو سره ما کوم معلومات شیر کړو
دا به زموږ ډېر سټوډنټانو دپاره او د ډېر ویورز دپاره فایدهمند وي. ډېره مهرباني، شکریه. السلام علیکم.